د نبی علیہ السلام د سیرت پاک متعلق مو بیان شروع کړو کوم غټ غټ واقعات یې غمې دته بیان شروع کړو. نهم هجری کې د رجب میاشت وه، زبرګې میاشت چې ورته ویل پیغمبر علیہ السلام ته یو اطلاع راغله چې د روم بادشاه هرقل په مدینه منوره حمله کوي. هرقل ته چا دا اطلاع رسولې وه چې نبی علیہ السلام د مسلمانانو پیغمبر وفات شوی دی، غلط اطلاع وه. او مسلمانان ټول منتشر دي، امیر یې نشته، امام یې نشته، بادشاه نشته، او مسلمانان قحط والی دي. علاقه کې غنم جوار هغه زمانه کې چې کومه غله وه هغه هم نشته، نو منتشر دي، مشرم نشته، اوږې دي، قحط هم دی. نو دا د حملې مناسب وخت دی، که ته په مسلمانانو حمله کوې نو ټول به دې فورا تابع شي، وبه تختي، علاقه به قبضه شي. هرقل د څلوېښتو زرو کسانو لښکر تیار، 40,000، او په دې خیال باندې چې د مسلمانانو قوت هغه ته معلوم، چې مسلمانان خو مکه فتح شوه، طائف، حنین او طاس دا علاقې فتح کړي دي، خواره شوي دي، نو په معمولي لښکر کار نه کېږي. د څلوېښتو زرو کسانو مضبوط لښکر یې تیار کړ، او هر یو فوجي له د یو کال تنخواه پیشکي ورکړه، چې دا پیشکي د کال تنخواه والی دا خپل کور کې کې دی او ځای چې ځو. د روم نه بعضې خلک به تجارت به کو، د زیتون دا تیل او زیتون به راوړل مدینه منورې ته. بعضې کسان راغلي او هغې نبی علیه السلام له اطلاع ورکړه. حضور پاک خو مخکې نه پته لګېدلې وه، اطلاع رسېدلې وه، خو دې نه نو خبر چې هرقل د روم بادشاه را روان دی. هغې تاجر والا خبر ورکړ، تاجرانو چې صاحب ډېر لوی لښکر د روم نه د هرقل را روان دی، هغوی به د لښکر 15 وې. لومبی حصے ته به مقدمة الجیش وې، دا به د لښکر نه مخکې روانه وه. دویمې حصے ته به ساقه وې، دا به د لښکر نه وروسته روانه وه. درېمه به میمنه وه ښي طرف ته، او څلورمه میسره، یو ته به قلب وې، هغې کې به بادشاه روانه محفوظ. نو دې سوداګرو ورته ووي چې صاحبا، مقدمة الجیش چې د لښکر د هرقل کومه غلومبنۍ حصه ده، بلقا ته را رسېدلې ده، ډېر لوی لښکر دی. نبی علیه السلام مبارک فورا د صحابو میټینګ راوغوښته چې دوی راځي او په مدینه حمله کوي، نو موږ ورته مخیې له ولې ونه ځو. میټینګ یې راوغوښته. بخاری شریف کې حدیث دی چې کله به نبی علیه السلام چې ته غزالته، نو ښکاره به ال نه وې چې دشمن ته پته ونه لګي، توریه به کوله، او دې د لښکاره اعلان وکړه چې د روم بادشاه را روان دی، ماته اطلاع رسېدلې ده، او څلوېښت زره لښکر مضبوط، زما اراده داسې ده چې دوی له مخې له ورځو، یا خو به ویرېږي، وبه تختي، یا به مخه کې جنګ وکړو، راځي په مدینه حمله کوي. صحابه ټول تیار شو. موسم سخت د ګرمۍ و، سخته ګرمي وه. نو منافقینو دا پراپیګنډې جوړې کړې، مدینه منوره کې منافقین هم هغوی پراپیګنډې جوړې کړې، لا تنفرو فی الحر، چې دې ګرمۍ کې څه کوې، چې زه او سخته ګرمي ده، دې ګرمۍ کې وتل نه دي پکار، ځان په زور وجل نه دي پکار، که رالل او حمله وکړه خو دلته به ورسره مقابله وکړو، او که رانغلل خبره خلاصه شوه. نو واقعي سخته ګرمي وه. قرآن شریف کې الله فرمایي، لقد طاب الله على النبي والمهاجرين والانصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة. الله ډېر لوی رحمت نازل کړی دی، ډېر لوی رحمت په پیغمبر، په مهاجرین او په انصار. هغه مهاجرین او انصار چې په سخت حالاتو کې د ګرمۍ په دا سخت موسم او سیزن کې دي، د خپل ځان او د خپل مال او د بچو پروا ونه ساتله، او د پیغمبر علیه السلام تابعداري وکړه. توبه په عربۍ کې رجوع ته وایي،
دا سړی چې توبه وباسي چې زما توبه ده دې الله ته رجوع کوي. تاب الله الله ته چې نسبت وشي نو مراد ته نه رحمت نازلول دي، توبه قبل اول، توبه قبل اول دی چې الله رحمت راولېږي. دا د خدای یو رحم دی توبه قبل اول. الله عظیم رحمتونه نازل کړل په پیغمبر او په مهاجرین او په انصوارو چې په دا سخت وخت کې او سخت حالاتو کې د حضور پاک اتباع وکړه. سخت حالات خو یو ګرمي ده، منافقینو به وې مزه ګورې سخته ګرمي ده. الله وی قل نار جهنم اشد حرا، د دې ګرمۍ نه د جهنم ګرمي ډېره زیاته ده. چې دې لږ غوندې تکلیف او ګرمۍ باندې د دوزخ د اور د ګرمۍ نه بچ کېږي، شکر وباسه. محنت نه بغیر خو کار نه کېږي. که یو سړی وي ګرمي ده او غنم نه کرم څه به خوري؟ د غنمو په کر کې دې ګرمۍ ته ګوري نه، د سبزی په کر کې دې ګرمۍ ته ګوري نه، ګرمۍ کې کوي. او بخور کې دې ګرمۍ ته ګوري نه، ګوټ چاري چې دی کوي پټو کې دې دا سوچ نه کوي چې دا خو ګرمي ده نه، ګرمي ده خو سبب کوم چې دا ونه کوم نو ماله به غله ده کوم ځای نه راځي. دکانداری لا، نوکری لا، زراعت لا، او د دنیا کاروبار لا، غم خادی لا، او جنازې لا، او مریض لیږلو لا، دې ګرمۍ او یخنۍ ته نه ګوري، فایده ورته ښکاري. الله وایي دې سیزونو کې ګرمۍ ته نه ګوري نو گرمے تم گورے دا ہو گرمی دا ددی گرمے باندھ کے دوزخ دا وی اور دا گرمے نہ بچ کے گے، شکر ہوا سے. یو گرمی سخت دے سفر دیر زیاد اگدو دے بے سفر ورکوٹ سفر دریم دا بچو دشمن دیر سخت دا سے مقابلہ و دا روم سر لکہ دے زمانے کی چھے امریکی سر مقابلہ دا روم و دا فارس دا دوق یو روس او امریکا دقه سروم او فارس دا دو قومونه او دا دو بادشاهی وې. نو روم پکې دغه زمانه کې په غلبه کې په ټوله دنیا لکه دې وخت کې امریکا ظاهري په غلبه کې ده، په ظاهري طاقت. دقه رنګې روم په دغه زمانه کې د دنیا سوپر طاقت و، بس او طاقت هم مضبوط دی خلوې. او بل سوا بل د مکې مدینې منورې میوې د کجورې پخې شوې دا غوی ټول کاته خو مکه جوړه تا نو کجوري پخې وې. نو منافقینو دا پاک پروپاګاندا چلول چې ګرمي دا سفرم ډیر وګد دی، دشمنم ډیر قوي مضبوط دی، او زمون ټول کال دې کجورو ته کتلې. نو که مونږ لاړو نو دا کجوري به ودوړيږي چې مونږ راځو یې سپم نه. نو سبق سبق دا پروپاګاندا چلول شروع کړل. صحابه دې ته ګوري او بل مسلمانانو سره طاقتم کم دی، کسان ډیر دی شکر دی، اسباب نشتا. دا واحد اغا غزا دا چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کولاو پکی چندہ وقت اعلان او کوئی کسو پکی مدد کولے شنو کے جماعت دا پارا، مدرسے دا پارا، جہاد دا پارا، دا مسافر دا پارا، دا مسکینانو دا پارا، یا یو سالے ملشو سو کی نشتا دا اغا دا کفن دا پارا چندہ وقت تل دا جائز دی. بس نون دی دے یو طریقہ دا، یواز جائز نہ بلکہ دے نبی علیہ السلام دے طریقے نہ معلوم ہے کہ دا سنت دی. دا غا حرام سوال کے نہ رہے، حرام سوال دا خپل زان دا مالداری دو دا پارو، دا خپل زان دا ملکیت دا پارو دا بل نہ پیسہ غختل، دا خو زان نہ گواڑی، دا خو تو جہاد لگواڑی، دا خو تو جماعت لگواڑی، مدرسے لگواڑی، مسکینانو لگواڑی، فقیرانو لگواڑی، سوک مر دے بے کفن دے کفن لگوار، یا یو سڑی غریب دے سبا سی نکی گیا غل لگوار، پروانشت دا خیر سنت تی. حضور پاک کے ناس ویلانے ہو کچھ دے کے مدد ہو کے دا غا جہاد دے چھے حضرت ابو بکر صدیق و حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ما دوار یو بل سر پکے مقابلہ ہو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دی وقت زمال دا ہمیشہ بدا حضرت ابو بکر سر دا ما پنیکو کے مقابلہ رات لا ویماوی چنن بدا حضرت ابو بکر ننبر اڑم لارم کورتا چه سمرا مالو کون می نیم کرو میلے نبی علیہ السلام تا میں کیخو نیم میں پریخو بچو تا نیم میں حضور پاک تا کیخو گوٹ کے کین آستم چه ابو بکر خو برا اوڑی مال شتا و سر خو دو منا نلکا چه داد ما سر سمرا دے دیکھ حضرت ابو بکر صدیق لال اغم مال روڑا کیخو حضرت ابو بکر صدیق سمرا مال روڑے اغم سا لگا نوا سالور ذرا دیر ہمی روڑا چار ہزار دیر ہم دیر روڑا کیخو خدا اغا ندا بو دا عمر دا نیم مال دیر نبی علیہ السلام کو پیشو پیارو وحی کیے گی کشف کیے گی فوراً تپوسو کو عمر دل تراشا سمرا مال دے رو لے خوشالو ویدا اللہ رسول گھٹ نم میں کا رو میڑ نم میں اللہ رسول لے رو لے
او نیم مخپل بچو ته پرې قانون د شریعت هم دقه دی وی ابو بکر تاسو مر مال راوړو وی دا الله رسول کور کې مچ سمندل ټول می راوړل بچو ته دې سپرې خودل ماشومانو ته دې سپرې خودل کور کې دې سپرې خودل وی الله رسول می وته پرې خو خبر اخلاص چې الله شتا او رسول شتا رسول الله نو غمونه دسې دي اس فکر نشتا الله دار چانه مخکې په توکل کې د حضرت ابوبکر صدیق توکل هغه انداز سره رسیدلې دي چې هغه ته څوک نشي رسیدلې دي حضرت عمر سوي وی ما وی چې باس نن نه پس بده د حضرت ابوبکر صدیق سره په نیکو کې مقابله نه کوي مال د حضرت عمر ډیر دی اخلاص یې ډیر دی نیم مال راوړل څه وړه خبره نه ده دا ډیر لوی اخلاص دی لیکن د هغې په مقابله کې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه اخلاص ډیر دی 4,000 درهم یې راوړل میدان کې وغورځول عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه 200 اوقیې سپین زر راوړل 200 اوقیې سپین زر چې د هغې نه څه ډېر شی مال جوړېږي تقریبا 8,000 درهم ته جوړېږي دا هغه راوړل او حضرت عثمان رضی الله عنه 300 اوښان راوستل 300 اوښان اوخ ډېر قیمتي شی دی هغه زمانه کې موسم ډېر قیمتي شی دی 300 اوښان یې راوستل سره د کتو نه چې کتو ته هم ضرورت نشته کتې مو سره راوستلې د اوخ د پاسه چې کوم پالانې دي چې سړی پکېني هر څه مکمل برابر او زر اشرپۍ راوړې دینار ډېر قیمتي شی دی زر اشرپۍ راوړلې تقریبا د هغه زرو اشرپو نه ډېر شی جوړېږي 12 کې ضرب ورکړه 12,000 تی جوڑی دیر ہو دیکھئے خودل دا نبی علیہ السلام پا مخیو غرزول حضور پاک میں دومرا خوشحال شو کہ خلے مبارک رضا لفظ او خطو وی نن نفس عثمان سک عمل کی دیتا بزرر نرسی اللہ بے فضل چا کجوری روڑے چا سر جسم اندل مال و دولت توری چا سر زیادی وی غبی روڑے دو دی دوی روڑے میدان تا چا سر از غری دی غیر روڑے خمزبوت چندو شوا صحابہ کرام نبی علیہ السلام اعلان کو ویدے چھو کولا ویلا دے چھ صحابو تا پتو لگی چھ کم خوادو تیارے وطو کی مزل زیاد تے گرمی دا کجور پخیری او دشمنم دے سخت قوی دے چند مشو صحابے کرام روان شو سمرا دی صحابہ دیر ش زرہ کسان دے دمرا چھتا دا صحابو تعداد یو مقام کے ندے رسے دے او زر و سرہ سنن او خانم و سرہ دی او نور صحابانم و سرہ دے صحابہ وطل نبی علیہ السلام چې کله وطنو په مدینه منوره محمد ابن مسلمه رضی الله عنه سواری مقرر کامیر ویده با مدینه منوره میری او عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه پستر گنا بینا دلون دی اغیر دخ پل زان پا دیم پا مسجد نبوی کی امام مقرر کن دن امتبه امامتی که او حضرت علی رضی الله تعالی عنه دخ پل کور دا بچو دا زناناو دا پارا پری خود چی که دویت اس ضرورت راجینو تب آغا پورا که حلی سے پجلاش ودا اللہ رسول تمہاری معذور سر پر نور سو پاتی نشتا صرف منافقین پاتی ری او معذورین پاتی ری شلیان لاندہ گوڑیان او اگا معذورین اگا خلق پاتی ری چا سر سامان نشتا دت لو قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی بعض خلق دا سپاتی شو چے نبی علیہ السلام لرا لالکسے مملا تورا را کمنزو نشتا تورا مونگلہ ساروے راکے چھے مونگلہ شو نشتا تولو و اعینہم تفید من الدمع حزنا اللہ یجدو ما ینفقون سوننو غریبانان لالل چھے خدایا منسر ایسم نشتا مونگلہ دمرا سبر پسکو جلل بے معذورین پاتی شو چا سر چھے سامان نشتا جلل بے پاتی شو علی سے بے چھے دخو منافق نیم منافقینو کی پاتی کے گم معذورا خوم زنیم چھے معذورینو کی دا پاتی کے گم او بے مال آم نیم سامانم راسا رشتا تا اللہ رسولت ماولی پرے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر خو پکرو چھے دا خو زمان خو طولی بی بیانے دی زنان ندی دی تربیت بسو کی خیال بسو ساتی چھے دا تلال شر نو حضور پاک مبارک ورطاو فرمائل بیتا پدے نا خوش آلے انت منی بمنزلت هارون من موسی الا انه لا نبی بعد ويتداسيه لقد هارون علیہ السلام کی موسی علیہ السلام په مرتبه دي څه مطلب موسی علیہ السلام چې کوه تور ته ته د زان د پ نه پسه هارون علیہ السلام پرې خو
کوه تور ته چې تنو هارون علیه السلام یې پرېښود د قوم د پاره چې ته د قوم خیال ساته، نو زه تا پرېږدم کنه؟ صرف دومره ده چې هارون علیه السلام پیغمبر دی او ته پیغمبر نه، مانه پس پیغمبر نشته. بعضې خلک ته دا معلومی وي، دې نه معلومیږي چې هارون علیه السلام د موسی علیه السلام نه پس خلیفه دی، نو د خلافت حق دلته د علي صاحب د بل چا نه دی. داسې نه ده، د هارون علیه السلام د موسی علیه السلام نه پس خلیفه نو، هغه د موسی علیه السلام د وفات نه مخکې وفات شوی دی. هارون علیه السلام د موسی علیه السلام نه مخکې وفات شوی دی، په دې خاص سفر کې خلیفه و. دغهرنګه په دې خاص سفر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت علی صاحب د خپل اهل عیال خلیفه کو مطلق نه، ځکه د جمعات امام مکمل خلیفه وي، نو بیا امامتي به م درته سپارلې وه. امامتي عبدالله ابن مکتوم ته سپارلې وه، او د مدینې امیر گورنر یې د خپل ځان په ځای مقرر کړی دی، محمد ابن مسلمه. بهر کې دام ډېر لوی منقبت دی د حضرت علی رضی الله عنه دپاره، لوی منقبت دی. چې تا سره زما ډېره مینه ده، ته زما نه پس به د دې نگهبانی کوې، لکه هارون علیه السلام چې کوهی تور د تلو نه پس د موسی علیه السلام نگهبانی کوو، او د خپلو اهلو عیال ته پرېښود، بچو ته او د خپلو نسو ته او څه ورته ویلې کېږي د بیبیانو ته، دا هر سړی داسې نشي کو پاتې کېدی چې پوره اعتماد یې پرې داسې کېږي. حضور پاک لاړ، صحابه هم لاړل، لښکر ووت. حضرت ابوذر رضی الله عنه وایي یو اوښه ورا سره ډېره ټپه وه، وی چې خبر شوم گیا مې ورته شروع کړه چې دا به سر بشي، او په دې به در ځم د دې هرقل خلاف دې جنګ له به ځم، جهاد له به ځم. وی خوند یې ونه کړ، اوښه تکړه نه شوه. وی دې کې ما وی چې دا خیر دی، زما دا اوښه داسې ده چې دې ته باندې گیا خورم، نو که نبی علیه السلام رانه امزي ځان به ورپسې وررسوم. وی حضور پاک لاړ، صحابه هم لاړل. وی زما اوښه دا کار نه شوه، تکړه نه شوه. بس وی خپله کونټه مې راواغېشته او څادر مې واغېشته او پیاده ور روان شو. څومره لوی سفر، تبوکه پورې سوونو کیلومیټر مزل دی، پیاده روان شو. او پیاده په داسې تیزۍ لاړم چې صحابه خو په سارو سواره دي، سبق کوم نبی علیه السلام پسې ځان ورورسو لار کې. حضور پاک ته مخامخ شو ابوذر، وی صاحب ځان مې در پسې راورسو. وی خا ابوذر، ته به یوازې ژوند تېرې، یک تنها بستا زندگی به ژوند به دي، او یوازې به مرې، یک تنها به مرې، څوک به در سره نه. او قیامت پرد به یک تنها د قبر نه پاسې، او جنت ته به م یوازې داخل. خو مغسې وشو، حضرت ابوذر رضی الله عنه الله یو جذبه ورکړې وه د نبی علیه السلام، چې دا څومره احادیث دي چې د دنیا نه د بېرغبتۍ دي زهد، بس په هغې عمل و چې چا به کور جوړو دې به ورغې قصبې وله ورکړو، وي ځان له آخرت په دې نه ګټې چې کور جوړو. که چا به ښکلې جامه واچوله د به په کونټی ټس ورکړو، ودا جامعه خود سبا در پاتې کیږي مرې ته نه سکه. که چا به خپلې تجارت شروع کړو، ها دنیا دې غوره کړه. حضرت معاویه صاحب عثمان رضی الله عنه ته ګیله وکړه، ودا سړی خپل چا سره جګړې کوي، خدای لپاره دا مانه بوزه. هغه مدینه ته راغله، مدینه کې به مال چا سره جګړې کولې؟ که چا به مال ګټه تجارت به کوو، وی خلک دنیا دې خوښه ده، آخرت دې نه دې خوښه. عثمان رضی اللہ عنہ وتوی طرف زو تو یو زیر د مدینه نه بار به ته میرا بانیو کال ته وځه، هر چا سره د جګړې شروع دي. ال طرف زی تلار، چې رب زی تلار، یو بی بی دا یو دے دے ټوله زندگی پر رب زکه تیر کړل. چې کله بیمار شو کنه او نا جوړ دی، نو خدا وتوی اس په سکو څه چل د سره وکړو مدینه ته ځوینا. حضرت عثمان امیر المؤمنین دل تر بار کړی، وی قسم دې که یو حبشي سړی را باندې مشر کی، دا خو لا د حضور پاک خلیفه دی او د پیغمبر علیه السلام زوم دی او لوی جلیل القدر صحابي دی، که یو حبشي را باندې مقرر کی داسې حبشي چې بد شکل ای، هم به تابعداري کو، هم دلته به وی سبا کوم تا سره، ته خو بیمار یې مرې، کفن سره به دې څه کوم، دفن سره به دې څه کوم، جنازې سره به دې څه کوم، دلته خو هیڅوک نشته. وی داسې کار دی چې کله د مړ شو نو دې لارې ته وځه، یو قافله به را روانه، آواز به ولا ورکې چې د پیغمبر علیه السلام یو ډېر غریب مسافر ملګری ابوذر مړ شوی دی، مهرباني وکړئ راشئ د هغه کفن دفن وکړئ، الله به زما انتظام وکړي. ما ته حضور پاک پیشنګویي کړې ده، او د تبوک په غزا په سفر کې راته فرمایلی دي چې ابوذر جون به دی یوازې، مرګ به دی یوازې، یک تنها قبر نه به یوازې پاسې، جنت ته به یوازې ځئ. دې کې وفات شو.
چې وفات شو دا بی بی رانه لار کې ودرېده څوک نشته د کې او قافله رانه عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه قافله کې را روان اے خلک خدای مو بخیلان وره زنانه د خلک وته متوجی شو وی د پیغمبر علی السلام یو ډېر زوړ مرګره دا من السابقین الاولین دی من المهاجرین السابقین اغه مهاجر چې ټولو نه مخکې مسلمان یو ډېر زوړ مرګره یو ډېر بې کسه مسافر مرګره غریب یو کس عدلته وفات شوی دی د هغه کفن ته او دفن ته او جنازې ته ضرورت دی که څوک مهرباني وکړي دا راسره سنبال کړي عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وی سوکتے وی ابو ذر دے وی جڑے اللہ اکبر ابو ذر وفات شو ابو ذر کم شخصیتو کم دا حضور پاک کم صحابی دے تو مکم کرم کے آدم آنے کی ایمان روڑے دے کہ دا شمیر یو شل پنزیش کسان مسلمانان او ایمان نپسی پا مکہ کی دا ابو جہل او دا عطمہ شہبہ پا مخ کی دا اعلان دا شہاد کلمہ شہادت کرے یو جہاد دے نبی علیہ السلام نے پرے نبی علیہ السلام بے بزر تاکہ دے عیسیٰ علیہ السلام زہد دے عیسیٰ علیہ السلام سر سو یو با سر گمند وا یو سر لوٹا وا یو گمند یو سر لوٹا دا نیو زلی گمند سر ساتھ لے چیزے پی گیر گمند دو نیو زلی چاہتا قتل آگا چاہتا دا سو کنو پلا سو باندی گیر سامولا نو گمند زیخوا گردو وی دا گمند دا کار خوا پا دے گتم کی نو یو ځل یو سړي ته وکتل نو په لپه یې د لښتي نه اوبه راواغېڅکلې نو لوټه یې مو غورځوله وي دا کار پرې دواړو لاسونو کېږي یو مسواک به ورسره وباس نورس به ورسره نو ګرځېده به حضرت عیسی علیه السلام مسیح نو ته خو د زما د امت عیسی یې هغسې زهد دی دا کې عبدالله بن مسعود جاړه قافلې ته ویې راشې نن داسې شخصیت وفات دی یہ پا مخد از مکہ دا ندی وقت بہترین شخصیت بل نشتا دو اعلا قیمتی سادر و سروے اے والا کفن کو قبر ولو کنستا جنازے پہ اکڑلا بی بی دان سر مدینہ منور دروانا پا دغا غز وقت جہاد کے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ یک تنہا پیادا لار او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پسی زادو رسول صحابہ روان دی پلا رزی لوی لخکر دی دا مسلمانانو هم او دا کافر هم لوی لخکر دی پلا رزینو علتا که دا سمودیانو پا کلی تیر قوم سمود چی حلاک شوی لقد کذب اصحاب الحجر المرسلین دا صالح علیہ السلام قوم اللہ حلاک کری دا غوی کندراتو علتا که دا غوی عبادی الوران پرتیوی نو صحابہ کو پتی دیر روان دی او با پلا رکی نی اگا علاقه که خوکویان او بموی نو بای صحابه تی زر در مشکونه دکلن بای صحابه او پاقی باندی اولو آقا گل نبی علیہ السلام چی ورو رسید صحابه تیوی ویدا خود سمودیان و آقا کندرات تی او دا اللہ رسول وی باز پام کوی گوری دیده کی سار نشه سرون اخکتا که زن جلگونه که او پتی دیر دی علاقی نو دی او چی دا کم اولم پا دی او بو اگا گلی دی اگر اوڑا او غردوے یعنی ساروو تے واچوے او چھے کمی او بو کمتی مشکونہ ڈکڑی دی اگر واپس توے کے پہ دی علاقہ دا اسم دا اللہ دا عذاب آسان دی اگر جراسیم او اگر دا اللہ تعالی دا قہر او دا غزب اگر احواگانے دل توسم چلے گی دبی مثال دل در کم کرے مکہ مکرمی تا سالی لارشی علت رحمتونہ ورے گی جمعات کے سڑے کی ان التا رحمتوں نہ ولے گی کم قوم دے خدای عذاب ور کی اگر قوم باندے دا عذاب اگر اثر او دا اللہ قہر و غضب او اگر خطرناک بیماری و رنجون امت قسی ورے گی دا زمزم دا بو متعلق نبی علیہ السلام ترغیب ور کر جدا اس کے دیکھ شفا دا برکت تے ولے دا پیغمبر دا معجزی ہو بدی دا بیت اللہ دا خوف بدی لیکن دا با دا عذاب دا زیو بدی دیکھ اعلان ہو کچھ گولے دو بو باندے اڑاغ گلی دی یادا توے کے او یادا اڑا سار ہوتا ہوا چھے مشکونا مخالی کے یہ وجہ نے مسئلہ دا دین درونو دادا چھے کم دا عذاب زین دی او کم دا روان ویجال قومون دی کندرات دا سیل لتلل او ال تکی سارے دل دا پا شریعت کے ممنوع دی منی نبذے بلکل بلد دا قرآن شریف کے راجی قل سیحو فی الارض
فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين كتاسو اغور ددي على شوي قومونو داغي دا مطلب نه چې تماشې له ورګ هدا چې تاسو خو خامخا زه په دې لارو کې نو دا کندرات باندې یو نظر واچوي د لری زید وګوره چې دا قومونه خدای هلاک کړی دي برت والے د خدای د قدرت مقابله سود نشي کولی. نو نبی علیہ السلام دې نه منع کړی ده د دې کندراتو سیل له خلک دي اکثر او خلق سیاحت لذی او گرزی پکے دادا عذاب زینہ دی ممکن دادا سے اثرات التا اسم موجود وی دا خدای دا قہر و غضب جتا التا ورشے اغا اثرات اغا خطرناک جراسیم اغا خطرناک بیماری ستا وجود ترا منتقل نشی ستا وینے تا منتقل نشی تب ہم ناجوڑا شے ممکن دا اغی بینے نے سبا بچی پیدا شی پا بچو کے ورے اغا خطرناک بیماری چلی گئے. نو چھے کم قوم کم زی حلاک شوی دی التا و سیدل دا غزو بسکل التلسل سیاحت تفارت دل او داغی تماشے کول دا پا شریعت کی ممنوع دی من دی. نبی علیہ السلام چھے تیر شو پا غزے صحابو گلاو کلو دا اللہ رسولا او بنشتا ہم خواہ او بتو اکلے او بنشتا وی لگی غندے او پیدا کر جو صحابی پا کنڈول کی دا سی لگی غندے او برو وی سیب دق او بدی نوری نشتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلے گوت مبارکی پا کی خوابی او دا نبی علیہ السلام دا دے گت و مبارک و دا خواد دے گروتون و دا خوانا او بدا سر آخوٹ کے دلے لکہ دا چینونا چھو بروزی دا غا صحابہ چھ دیر شو زر کسان 30,000 سو خلے لے زر و سر ساروی دی دا ٹول پہ سیراب شو مشکونے ہم تے ڈکلا دا یو موجزہ کارا شو یو زی کہ نبی علیہ السلام دا مکولا او خا مبارک ہے روکا شو یو خیر وکښو نو کافرانو پروپاګاندا وکړي وی دا سیک پیغمبر دی دا اسمان دا حالاتو نه خبري کې او دا وخینه نه دی خبر ولو خو ته نه معلومه خلق پر پسې ګرځي حضور پاک ته چیتلا او رسولا وی سیب دا کافران خدا پروپاګاندا کوي. نبی علیہ السلام پاسې وی ټیک وای ما ته اس علم نشتا ز اس نه نیم خبر مگر ته ما ته الله اطلاع راکړي کشا پراتو کی ذرتا واچائی یا دا وحی پذری مال اطلاع را کی نو پدی دا ما علم رازی نور دا ما علم نشتا البت اللہ را لوس علم را که دا ما اوخا پا پلان که درکی دا غی پڑی پیو اونا که ان خط دی او اوخا غی سر بند دا دا اطلاع خدا را کلا ورش پاقا درکی اغا اونو کیو گره دا ما اوخا بولا را چه صحابه وره دل او مغتی دا اوخی غا پڑی پیو دا غی ان خط اونا که زور کاؤ خرا خلاصو لی نشو اوخی را وستا گرمی ډیر زیات ده انتهایی او دوله ده گرد و غبار ده واقعی که دوله گرد و غبار زیاد سی بیا ټوخی او زکام هم لگی تب هم راځي صحابو شکایت وکړي صاحب ډیره زیاته گرمی ده او ډیر زیات تاو ده او ډیره لویه دوله ده. نبی علیه السلام الله ته سوال وکړو یا الله باران را باندې وکړه زما په دې ملګرو باران وکړه خو دومره نه چې زما ملګرو ته په لار تلل دشواري او ګرانې آسان غوندې باران وکړه الله د شپې نه باران وکړه دا سے نرے شبنم غند باران شو کہ دلیم ختم کلا لگر از من دا باران چے دار وزن مکم شو دلیم ختم کلا در دو غبارم ختم شو او دا صحابو تا تلم آسان شو بہر کیفو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پدغا تکلیف کے اور سید تبکتا کہ تبکتا اور سید ہرقل خبر شو چے زخو ما خو تا خوچا دروغ ویلیو کہ دا مسلمانان و پیغمبر وفات شوید اخوا غدی ما پس دل ترا او ما تا خوچا دروغ ویلی چی قحطے رے او قوم منتشر رے اخو طول قوم مسر ما پس را رے و چی حرق الخبر شو نو تختے سر لخ پل لخ کرنا واپس رونتاو تختے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لخ دیر علوی بہادری ورکنی وا و تا بک شلش پی و تا تیرے کنی شل وزی پا تا تیرے کنی شل وزی دیر شید لگن رے دیر پارے شلش پی تیرے کنی تیرہ کبیل بیارا زی لیکن دیر آنگی و تختے او گیر چا پیرا کہ سمرا علاقے وے نبی علیہ السلام علت وفدنو لے گئے دلسو کسو شلو کسو یو قوم تا بل قوم تا بل قوم تا بل قوم تا خودے راگی فبرکت باندی گیر چا پیرا کہ سمرا قبیلے وے او باندی دا جمعات اجازت راکے و جمعات جولا وی دا مسجد قبا چشتا نوی باج وقت باران وی چکڑی وی خٹی وی اگی تا مند شتلے نمونگ لی اجازت راکے چی و جمعات جوڑ دو. نبی علیہ السلام ته جوړ کړ
جماعت جوړ کا راځي حضور پاک ته وي به سپ پکې د برکت ته پاره ته منځو کا د منافقینو دا مقصد چې د جماعت په بانا به مونږ ځان د پاره یو ځای جوړ کو او پاره کې به د مسلمانانو خلاف میټینګونه کو او د مسلمان خلاف به زمونږ یو اډای نوراغ النبی علیہ السلام پسې به سپ جماعت هم جوړ کو اس طرح شی او دو رکعت منځ پکې د برکت ته پاره وکا نبی علیہ السلام وته فرمایلی دی نو کدا خدای خواخوا وا دا لفظ پکې استعمال تا کدا خدای خواخوا نو بیا پکې ته منځ کو دا غی خدا خیال او دا جمعه د خدای درزاده لپاره جوړ چې خوشاله والذین اتخذوا مسجدا ضرارا اچې کوم جمعه ته جوړ کړی دی کنه هغه ګوري د مسلمان د مانزه او د عبادت جمعه نه دی ا د مسلمان د ضرر رسولو یو ځای جوړ کړی دی نوم د جمعه ته ولې خو دی دا منافقان دی بس نبی علیہ السلام فورا یو ډله ولېګلا په شابه کې د مدینه ته درځم چې تاسو د جمعه روان کړی دی دا خدای د رضا لپاره جمعه نه جوړ کړی جمعه اوس هم کې یو سړی جوړی نو نیت به صرف او صرف دی چې د پکې الله رضا کړی د پکې د رب العالمین عبادت او د جمعه مکه وقفې د چا وینا زمون پښتنو کې دا یو عادت دی دا زما جمعه ته دا دغه جمعه او کچا سره روان شي زما جمعه ته مرا د بل جمعه ته دا په شریعت کې سخت جرم دی ګناه ده دا خو ستا جمعه ده که ځمکه ستا ده او تا وقف کړه دا د خدای شوه دا د چا ده نه د جمعه نه منع کول په شریعت کې ګناه ده عبادت دی او سړی په جمعه کې نه پرېښودل سخت جرم دی او په دې نیت جمعه جوړول چې هغه د هغې قوم دی مونږ د خپل قوم جوړو دا هم جرم دی په دې نیت جوړولی شي چې هغه جمعه رانه لرې دی رسېدې ورته نه شو مونږ به خپل جوړ کړو دلته نو خیر دا بیا بهتره خبره ده او په دې نیت چې نه د پلانکي قوم دی د پلانکي قوم جوړو او جمعه چې جوړې د الله د رضا دپاره به جوړې دا هغې د مسلمان د ضرر په نیت جوړ کړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رسېدو نه مخکې ورپسې ډله ولېږله د جمعه روان چې مدینه منوره ته حضور پاک را رسیږي آیبون تائبون عابدون لربنا حامدون صدق الله وعده وهزم الاحزاب وحده الله او ونصر عبده هزم الاحزاب وحده نصر عبده دا به واپس شوم خدای ته توبه وباسو دا الله حمد وایو دا الله عبادت کو او الله دې ټولو لخترو له پخپل شکست ورکو ما سره مدد وکړه زل الله بندے ما سره مدد کړی او چې وحد غری ولید به هاذا وحد جبل يحبنا ونحبه دا وحد یو غر دی مونږ دې سره مینه کوو دا مونږ سره مینه کوي او امه چې حضور پاک مدینه ته هجرت کړو او د قبا نه تو خلق و تاغا د خوشاله نه نظمونه به اقص ما شومان دي او تنبلون و سره دي او اطلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا حضور پاک کی سنگ مدینه منوره تر اور اسید لومبی عادت پیدا بخاری شریف کی حدیث تے دیدی بہ جمعات کے بکے ناس تے جمعات ترا بکے ناس اس ددے جنگ نے اسو کسان پاتی شوی دلی سفر بعضی ہم منافقان پاتی شو بعضی پکی دا سے کسانو چے گا سامانی نمونت قوت نبی علیہ السلام ہوتے ملے بعضی معذور یو دری کسان سوچا مسلمان انتی پاتی شوی دری کس سوچا یو دی پا اس عزر غیتنو یو کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ یو حلال ابن امیر رضی اللہ عنہ او یو مرارہ ابن الربیع رضی اللہ تعالی عنہ دا دری کسان پاتے حضرت کعب ابن مالک پا خپل خپل واقع آوئی وی زب دمر مالدار بل وقت کے نوم لکہ دغا وقت جسونا مالدار ہو او ما سر دو سارو تیار د جهاد د پاره ما ساتلی او چې نبی علیہ السلام اعلان وکړ چې تبوک لبه دې وی درې خوشاله شو وی ما وی چې خیر ان شاء الله دومره وخت کې ما سره دینه مخ کې دونه مال مالم نو اوس مالم ډیر دی او ما سره دو سر ویم دی جهاد لبه وی چې ناراسته پاتې کړ ناراستی دا وا چې ما وی چې د خیری سوال به سامان برابر کړ بیا مې بلوت به برابر کړم بیا مې بلوت به برابر کړم وی دي کې حضور پاک روان شو وی چې مدینه نه سنگ روان شو وی ما وی چې ما سره خو سامان تیار دی خو صرف اوس بار کول غواړي او سامان کوټه راغشتل غواړي او زبس نبی علیہ السلام کروان شو په لار کې به را لاندې کړم
سبا به پس روان شو وی چې سبا له بیا میراده وکړه نو بیا را باندې ناراستی غالبه شوه وی ما چې زهره بل ورځ به روان شم وی بل ورځ بیا ناراسته شوم ما چې یاره بس اوس اوخلا سره تیار دی او دوه دي او سامان هم ده برابر دی او نبی علیه السلام پسې بچې هلته کښېنه ښه خپل ځای کښېنه هلته کښېنه دوی دې خیر دی لږ بیمار دی خدای پاک ولا روغ صحت ورکړي زمونږ د جمعې مستقل ملګری دی پرون ما سره والد صاحب راوستې و لږ یو بوټی بیمار دی دعا مې ورته وکړي چې خدای ولا روغ صحت ورکړي میری ملګری دی بهر کیف نبی علیه السلام مبارک وت دو درو د تیرې شپې حضرت کعب ابن مالک رضی الله عنه فرمایي چې ما وی چې زه ځان به پسې ور ورسوم وی په دې ناراسته کې پاتې شوم وی بیا چې کله مې سامان برابر کړو اوښه مې برابر کړه او اندازه مې واخېستل بیا نه شوم ورسېدی نبی علیه السلام رسېدل دا بل ملګری چې دی د هغه رشته داران او زه په دې پاتې شوم چې چېرته زما ټول رشته داران مو جمع شوي دې وخت کې زما ټول خپل خپلوان راغلي وو مې زه ډېر جهادونه مې کړي دي او که د یو کې پاتې شوم چې چل کېږي ابل وای چې زما باغ پخ شوی و نو ما وی که زه ووتم خو دا باغ مې دوړېږي دا درې سوچه مسلمانان پاتې شول حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی بخاری شریف کی حدیث دے وی چې کله نبی علیہ السلام جدا شو بیا وته چا ویلی دی وی حضور پاک چانه تپوسو کو اے دا کعب ابن مالک نه دا کعب ابن مالک نشتا نزدې مرګری دا چانه نه خطا کیږي چا وته وی چې سیب اوس مالدار شو کنه سکه چې جهادونه کوي بل صحابي وی نه د الله رسوله بدګماني پې نه کوو خو څه وجه به پېښې وي نبی علیه السلام هېڅ هم ونه وي اوس چې پیغمبر علیه السلام را واپس راځي وی زه خبر شوم وی ما وی چې بانه به کوم څه بانه به وکړم د پیغمبر علیه السلام نه په ځان بچ کړم اوله کې مې دا راتلل چې داسې ویم داسې ویم داسې ویم او چې دا قوم کوم خلک و هغوی سره مې مشورې وکړې چې نبی علیه السلام ته به څه ویم نو هغوی هم راته وایي چې مړه بس څه بانه مانه وکړه نو ویله کې مې دا راتلل چې څه بانه کوم وی دې کې حضور پاک مبارک جومات کې کښېناست وی چې کوم منافقین و هغوی به راتلل او دروغو بانې به یې کولې چا به وی صاحب خېټه مې دړدو نبی علیه السلام خو پې پوې وی ښځه ځه چا به وی صاحبه ښځه مې نه جوړوه چا به سترګي خو څه بانې بس هغې منافقینو کولې نبی علیه السلام ته خو پته وه چې دا منافقین دي نو بس هغې ته به وې ښځه بس تاسو باطن خدای ته سپارلې وایي چې زه کله ور مخامخ شوم نبی علیه السلام مبارک ته نو وایي داسې ما ته مسکې شو خو د غصې مسکې راته وکړه غصه وکړه وایي ما چې سلام واچو راته وکتل خو داسې غصه او مسکې شو وایي دلته راشه کښېناستم وی را نږدې شه ور نږدې شوم وی ما ته وی کعب تا سره څاروی نه و تتلو مې چې و د الله رسوله مال د سره نه و چې ته پې مونږ سره تللې وی مې چې د الله رسوله و ولې نه تللې وی ما ورته وی چې د الله رسوله ما له خدای داسې خوله راکړې ده داسې خوله چې که زه ستا نه بغیر بل بادشاه ته مخامخ ناست وی که نه اوس به مې ورته داسې بانه کړې وه چې د هغه د غصې نه به مې ځان ایستې وو دا به مې مطمئن کړې او تا ته که دروغ وویم نو الله به دې زما په دروغ خبر کی نو تا خو به ظاهر کې خوشحاله کم خو خدای به خفه کوم نو دروغ نه ویم رښتیا درته ویم ښه مالدار وم ښه څاروی را سره و نیت مې مو خو د ناراستۍ د وجې نه پاتې شوې وی ښه ما وی او وی زه ستا معامله مې خدای ته سپارلې ده وی روان شو وی چې بار راووتم اعلان وکړه نبی علیه السلام چې ده سره به خبرې نه کوې نه به پې سلام اچوې نه به یې جواب دې وی ما د چا نه تپوس وکړو چې زما دا معامله بل چا سره هم پېښه ده که یوازې ما سره پېښه ده وی نه دوه نور دی یو هلال دی یو مراره دی رضی الله عنه وی چې ما سوچ وکړې مې چې زه دوه ملګري خو مې شته او هغه دوه هغه دي چې بدریان دي بدر کې شریک او کعب په خپله په بیعت عقبه کې شریکو حضور پاک له د مدینې د هجرت نه مخکې د بیعت کړی او دعوت یې ورکړی د مدینې د هجرت هغه مسلمان خبرې بندې شو چا سره خبرې نه کولې وایي چې خبرې نه کولې وایي زه خو وایي هغه نور دوه کسان بوډاګانو کور به ناست و ژړل به او وایي زه خو نوجوان وم کور نه شم ټینګېدی نو زه به راتلم وایي چې راتلم به خلکو سره مې خبرې کولې چا به جواب نه راکړ وی دما را تر دوی ابو قتاده یو ځل دا باغ ته ورغلم وی چې ور تاو شم باغ باندې ور داخل شم وی ما السلام علیکم وی جواب را نکړ
ایما چې تاته ویم کنه وی خپلانه مخ وړه پل څکره تر دوی مرګره می ایما او ته چې ابو قتاده تاته سلام اچوم ته زما جواب ولې نه راکه وی غږ نه کوي وی ما وته وی چې تاته زه مسلمان نه ښکار وی هغه راته چې مونږ ته څه پته لګي وی چې دی وی دی زړه مې درد وکړه چې یا خدایا زما په ایمان کې د خلکو شک شو هیڅوک جواب نه راکوي وی نبی علیه السلام له ولالم جومات کې به ناست و نو وی زه به ورسره خوا کې ودرېدم چې مونځ کوم ګورم چې حضور پاک ماته ګوري که ماته نه ګوري وی چې سلام به مې واچو نو ورته به مې کتل وی جواب زما اخلي که نه راکوي که نه راکوي شونډې زما د سلام په جواب لقوي که نه لقوي وی خوا کې به ولاړو نو وی چې ما به مونځ کوه قبلې ته به مې مخ کړې وی حضور پاک به راته داسې نېغ نېغ کتل امت خو اولاد و ده حضور پاک صحابه خدا تی دیل که بچی جلاغانی ولی کری وی نیغ نیغ بیرات تا قتل خوچی ما بستر که داسی وروالو لی وی در بیران مخبل طرف تاوالا وی دیکی روزی تیریگی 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 نبی علیہ السلام اعلانو که چی دادری وارا چی دیدوی تری خزی نیز دیکی گی وی چی دا اعلانو شونو ما خزا ورول یې ګل نبی علیہ السلام لا چې ورشه تاسو ته وکړه طلاق ورکم خو چې طلاق ورکې ته خبر خلاصه کړم وی چې نه طلاق ولا مو ورکوا خو چې نږدې نشي هغه هلال او مرار ابن ربی خزی ورول یې ګل چې د الله رسول محمد صلی الله علیه وسلم پلار کړه تلاړې شو وی نه پلار کړه خو ته مزه خو چې در نږدې نشي هغه وته وی چې په کوم ورځ هغوی ستا نه تلي دي نو په کور کې په مسله په جړا پراته دي د هغوی توجه دې خوا نشته یو شان خدای ته ژړ او زما ته مې ښځې وی چې زه به ورشم که ستا اجازت وي زه به هم تا له د خدمت اجازت وغواړم وی ما ته یې پلار کړه د شب زه په خپله ځان خدمت کولی شم روزې تېری بازار د مدینې کې روان و وی د شام یو سوداګر راغی وی یوازې وکړه چې کعب شته وی چاوه ته چې هغه ده وی زه یې ورته وخوړلم وی هغه مال یو خط راکړه وی چې خط مې وکته د غسان بادشاه عیسایي ما ته خط لیکلی او خط کې څه لیکلی دي چې زه خبر یم چې ستاسو آقا مشر په تا ظلم شروع کړی دی اعظم بالله او ته ډېر نیک سړی او ښه سړی او ډېر هوښیار یې او ډېر دا لوی قوم خاوند دی تا دې خدای ذلیله نه کړي راځه موږ له دې عیسایي شه موږ به ډېر قدر وکړو وی چې خط مې وکتنو بلوه شوم اور را باندې بل شو تنور کې مې وغورځو وی مې چې خدایه زما را د کافرو تمې پیدا شو زما ایمان دونه کمزورې شو پنځوس ورځې په دې حال په مونږ تېرې شوې څو ورځې زما رونو د یو مثال به درکړم یو سره زر چې خلک پاکۍ نو څه تلوسره کوي اور کې واچوي نو هغه ګیلټ او هغه ګنده څیزونه ته اوسوځي او سره باقي پاتې شي او ګیلټ نه پاکیږي ګیلټ چې دی اور ته واچول سوځیږي د منافقانو مثال د ګیلټو هغه اور ته نه اچوي او ته پته چې منافقان دي او حضرت دا درې کسان د دې مثال د سرو زرو جهاد لنو تلې النبی علیه السلام وی زه به ولانه لل نو لږ غوندې معمولي غوندې داسې خیرې ونښتې دي معمولی غوندې نو اور کې اچوي چې د اخرې ته وسوځي چې پاک پاتې شي پنځوس ورځې په دې کې تېرې شوې وایي دوباره په کوټه د پاسه ناست یم ټوله شپه د خدای تلاوت کوم خدای ته ژاړم په دې سوچ کې یم چې یا الله ته خو ډېر غني بادشاه څه پته لګي چې زما توبه به قبوله کړې او که نه او په دې سوچ کې یم چې که اسې نه دې وخت کې نبی علیه السلام وفات شو نو بیا خو به تر مرګه پورې به سره څوک خبرې ونه کړي او په دې سوچ کې په دې وخت کې مړ شوم نو چې حضور پاک به جنازه مړه باندې کې کبه ونه کړي وی د کوټې په سر ما وی دې کې قرآن شریف کې الله تعالی د شپې د دوی د توبې آیاتونه نازل کړل لقد تاب الله على الذين رست راجي وعلى الثلاثه الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض وضاقت حتى اذا ضاقت عليهم انفسهم وضاقت عليهم الارض بما رحبت اغدري كسان داغی توبه میں قبول اکلا نوی خلق را من نکلے مال امبارا کہہ رہا کہ یا اگر خلق دیجی پیغمبر علیہ السلام بھی خبر مکہ بندے یا امبارا کہہ رہا کہ
او یو کس غرته او خطه جبل سلعه کم اخوا چې غزوه خندق شوی دی او د هغه ځای نه اواز وکړي اے کعبه مبارک دشه وی یو کس په اسره منډه واله وی بل کس راله د هغه ځای نه اواز راکو وی هغه اواز د اسنه ذره ورسېده مبارک دشه الله شاب نبی علیه السلام د انتظار کې توبه دی قبول وی رالم جمعات ته فیضا اوس بدله ده جمعات ته رالم یوم راپاسي مبارک دشه بلم راپاسي مبارک دشه یوم را تر غاړه یوم مسافخه کوي او وی حضور پاک مبارک ناس دی وی مسکی دی وی ما ته وی را نږدې شه کعبه کعبه په جون کې به پتا د دې نه بهترین اروز نی راغلی چې دا اوس د باندې کوم اروز راغلی ولی قرآن شریف کې الله پتا د خپل رحمت نه نازلې دوی اعلان وکړ ستا توبه قبول کړه نو زما وروڼو د نبی علیہ السلام د سیرت په باب کې خواب کې خدا د یو جهاد واقع شو لیکن ور سره د صحابو د دین د پاره د خدمت اندازه به تاسو لګولې چې صحابو د دین په لار کې څومره مهنت او مشقت کړې دا به تاسو معلومه کړی پرېږه د خیر دی پرېږه د انسان بیمار دی خیر انسان دی پرېږه او بیا دا دی چې کم انسان نه غلطي وشي د صحابو ایمان هم تاسو معلوم کړو که د دې زمانې خلک وي بیا چې خپل کار به کوي د ایمان مسلمانۍ به خپل کار کوي مونږ بډېرو لږو اوبو کې ډوبېږو مونږ خلکو نه کوو معمولي غوندې کوټې غوندې جومات کې امام سره لږ غوندې خفګان راشي بیا مونږ درپسې نه کوو بیا ورپسې دنیا خبرې کوي بیا به وایي چې ښه زما دا حال دی مسلمانۍ هم ورپسې پرېږدي د دوی هغه د صحابو هغه سختې او دغه خلک کې دا څومره تکلیفات یې برداشت کړې دي د دین د پاره هم د هغه خلکو برکت الله د دین مونږ ته رسول دی کړی مونږ به لږ سوچ وکړو چې هغه خلکو څومره قربانۍ وکړي مونږ څومره دین خو د هغوی مو زمونږ هم د جنت نه به هغې هم دي مونږ به هم ځو دوزخ نه هغې هم امان غوښتلې مونږ هم ته امان غواړو د قبر او د اخرت په لاره هغې هم تللې دي مونږ هم پرې ور روان یو دا زمونږ لپاره یو نقشه ده یو نمونه ده قرآن شریف کې الله ذکر کړی دی دین د پاره به محنت کوو کوشش به کوو معمولي اوبو کې به دا نه ډوبو او د الله ذو الجلال د حکم پوره اتباع وکړو فرمان برداری وکړو او د دغه صحابه کرامو په لښ قدم به مونږ کوشش کوو چې پاغي مونږه سفر وکړو پاغي مونږ مزل وکړو الله دې زموږ د نبی علیه السلام تابعداري نصیب کړي دا ربیع الاول مبارکه میاشت هغه روانه ده او غالبا چې د راتلونکو ګل په ورځ دولسم د ربیع الاول راځي نو ان شاء الله چې اینده جمعه کې درته حضور پاک متعلق دا خو تصیرت خو ماته یې پر بیول اول نشورو کړی دی خو دې سره مناسب چې سویه به دته بیان کړم البته دا خبره ذهن کې واچوې چې د نبی علیه السلام د پیدایش میاشتم دا د هغې د وفات میاشتم دا د هغې د هجرت میاشتم دا نو چې دومره عظیم واقعات په کوم میاشت کې شوي نو هغې ته د برکت میاشت وایي نو د برکت میاشت ده نو به پکار دی چې مونږ په دې میاشت کې هر وخت د درود شریف د پاره څه خاص د غنښت د جمعې دروازه درود شریف فضیلت زیات راغلی دی په جمعې دروازه او نور خاص په حدیثو کې د میاشت متعلق ذکر نشته چې د میاشت کې درود شریف زیات فضیلت لري او د کې کم لري خو بیا هم چونکې د حضور پاک د ولادت مبارک میاشت او د هغې د وفات هم ده د هجرت هم ده نو لږ مهرباني کوئ درود شریف پکې زیات وایئ په دې نیت نه چې د الله د طرف نو د پیغمبر د طرف نو ماته حکم دی چې د میاشت کې زیات وایئ بل دا دی چې صدقه او خیرات د پاره څه خاص روز په شریعت کې نشته چې په دې روز به خیرات کوم او په دې به نه کوم نو په دې نیت خیرات کول پر ربیع الاول په دولسمه چې دا ماته خدای ویلي دي چې وکا یا ماته پیغمبر ویلي دي چې وکا یا صحابه کړی دي نو داسې نشته داسې تخصیص دروازې په شریعت کې نشته او که یو سړی وي چې نه خو یو مبارکه میاشت او د چا پلار مړي او هغه میاشت راشي نو خلک ورګی راو پلار ورته را یاد شي یو خیرات کی د حضور پاک د وفات میاشتہ نو چې راشي نبی علیہ السلام صلی الله علیه وسلم مخ کی شي نو له خیرات کی صدقه کی نو بیا خیر دې یو سړی کی نو دا سه مکه وای چې ګنی خامخا به زده کی کوم کبه ونه کړه د ګناګار شه یا دا د صحابو طریقه دا یا د تابعین طریقه دا یا د ائمه مجتهدین طریقه دا یا مونږ ته پیغمبر علیہ السلام ویل چې پکې وکړه کله ونه کړه ګناګار بشه دا طریقه نشته او اسه خیرات که کوي نو دې میاش کې سړی ته هر وخت کې حضور پاک سړی ته را مخ کې وي او دې کې لږ زیات را مخ کې شي نو خدا چې سړی صدقه او کې خیرات او کې درود شریف وي نفل او کې دې کې به ان شاء الله مونږ له خدای اجر او فایده راکړي
بعضی مرگی دی جماعت پا پولو بانده چپل او سپلی اگدی او طول پولی گیری کلی وی سوک برا نشی خطلی سوک پیرو نگور دیگی دا خبر ٹک تا تا سودا میرا بانی کوئی چی دا سپلی پا دی پولو بانده میک دی خلکو تا لارا بنده چی نو بیا برا سوک نشی خطلی نو دا دانسی مخی تا خیر سپلی دان تا سپن مخی تا کی خودل دا اگدی نو اسان بی یو مرگری دی اگر دا من دا کیسیت حبیب اللہ نو میری اگر مور بیمار دا اللہ دے والا روح صحت کھول کی دا بل مرگری سے مشکلات تی وطا اللہ دے مشکلات پا خیر باندی بدل کی او موبیل باندی ایڈوانس کی پیسے را اختل سنگر ای خیر دی دیکھ اسا بدیت نشتا او دا سا ملوانی دا سوات سا پریشانی ہے دا اللہ دے پریشانی کو خوشحالو بدل کی او دولہ سم دا ربی والاول کی پیدائش دا نبی علیہ السلام راجح دا رجیا اتم دیا نحم دی او په دوله سم کې بعضی حضرات وایي چې وفات ته نبی رسول الله شوی دی د بچو لپاره دعا غواړي او نه کومه صالحه بچي ورکی مسلمان سکول کالج سپری خو پوینه شو سکول کالج تعلیم خو په انسان کې نو خیر دی کولی شي انسان د شپې غوټه پی نه شو غټه بې اودسي حاصله شي سار پاسې خوب نه پاسېدو دعا ویلی شي که نه دعا ویلی شي تلاوت به نه کوي دا نورې خبرې خو مو وکړې دوی وایي چې د سحر مونځ په جمع سره کومه بیا ډیوټۍ ته نشم رسېدلی چې ځان له کوم نو څنګه ده نو مستقل ځان نه مه کوه داسې جومات کې کوه چې کوم جومات کې لږ وختي مونځ کېږي خیر مستقل ځان نه مه کوه دعا وکړې زموږ یو ملګری دی د دې عمر زوم هغه څه خوږ شوی دی دعا ورته وکړې چې الله تعالی ولا روح صحت ورکړي یو بل زموږ د جمعې ملګری دی د شیر پاو د هغې ترور وفات شوې ده دعا ورته وکړې چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي نور چا څوک بیماران دي الله ټولو بیمارانو ته شفا ورکړي الله چې څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي پروردگار زمون دل حاجتونه پورا کی اللہ جو سو پٹینشنوں کی پریشانوں کی مبتلا دی خدا اگر ٹینشنوں پریشانے والا پخو شالو باندے بدلے کے رب دا مسلمانوں نے اتفاق نصیب کی دا حضور پاک دا سنت و تابعدارم جوڑ کے دا صحابہ پر نقش قدم روان کے پرے وطن کے مد قرآن و دا سنت نظام راولی اللہ زمون پزلونوں کی دا قرآن نورانیت پیدا کی خدا زمون دا ټول مسلمانان و مل شے اللہ کا دچا یو بل سر روانی دشمنی طرف گریم پر اوغی بدلے کے خدا پاک مونگ دا ہر قسمہ دا دنیا دا خیر دا فتنون پا امن و امان کی اساتے دا زنانو پسرون دا حیو دا پردی سادر واچے بے اولاد اللہ خدا ناری نا اولاد ورکے بے کس اللہ خدا پاک تا مدد ورکے اللہ چی چا دعا گانی گفتی تا تا معلوم دی ولی قبول کے دا بے روزگار خدا دا حلال روزگار پیدا کے الہ العالمین کدا چا روزگار کی برکت نی برکت پا کی پیدا کے او پروردگار کسو کے امتحانات پر کئی او تعلیم کے مصروف دی خدا تی پاگے کی کامیابی نصیب کے کم دوستان چیز مندی جمیل ازلی غیر زین رازی اللہ لپا یو یو قدم اولا جنون و برکتون ورکے آخر وقت پخلی دا کلمہ نصیب کی جلائے الہی اللہ محمد رسول